دلوی او بخشن که خدای پنامه دوستانو از اپا مجموع که در طول و که سایبانو در خبر سر پتوافق که او خاصتا در ارزگان در ولایت عقل بانی مشخص کشنی دارم او سپرون دارم او با این حال که در حقا بسته پار برانگیز دارم اغداده چه دوستان پویری چه در ارزگان ولایت و مرکزی ولایتی او د زابل، کندهار، غزنی، دایکنډي او هلمند ولایتونو سره سرحدات او پولې لري او همیشه د ټولو ولایتونو لخوا څخه په متقابل ډول باندې هم د ارزګان ولایت څخه سرحدي ولایتونه او هم سرحدي ولایتونه د ارزګان لخوا څخه د مسلحو حملو لخوا د مسلحو حملو په واسطه سره تهدیدېږي. امنیت یې خراب دی، خصوصا د کندهار او د ارزګان ترمنځ د لویې لارې امنیت چې په لسهاو په سلهاو خلک هلته شهیدان کېږي او د لارې امنیت اکمالات په ښه ډول سره صورت نه نیسي. دا یو له عمده